ولس کلن ریاست څه شی وینا غواړي مخامخ دی ولال دی یو څه ته وای خويندې مو وای خويندې مو او کزه بیت ولس کلن شم نو خويندې بنو و امر اهلک بالصلات اول نسيت خو بدای سل منځو یو مغزالی وی چیلم په درې قسم دی یو چې یو شی ته زکه بل یو شی ته جوبه نه حاصل کیږي او بل یو شی چې اغه تا ته فقط عمر درس ورکول شي نو راځي بعض دوستان نه پښتنه وکړو چې عمر دوی د کم درس ورکړی دی او سنې صحت به دوی خپل ځان ته بیرته وکړي ولس کلن ریاست څه شی وینا غواړي مخامخ دی ولال دی یو څه ته وای خويندې مو وای خويندې مو وای او کزه بیته ولس کلن شم نو خويندې بنو وای ځکه هغه سړی جذباتو کې او بیا مور هم د زوی طرف نیسي نو مشره خوري کشي بس وهلو ډبولي کنه سبحان الله دا جذبات وای مطمئن مغه دی یعنی جهالت د وجنا کړی دی او که وسته بخنو غړ متونم چې به بده بخي او خاين خو ډیر مهربانه دی واقعا بخي جزاك الله خير ځان ته بده نصيحت وکم چې یو څه وړوکي د خپل جون مطابق کنه یو کاروبار باید شروع کړم کنه ځکه چې ما په خپل باندې کار نه کړی نو یو څه پښیمانتیا ده او یو څه مشکلات دي ځکه ډیر وخت هم درسونه ورکړی او حقيقي ژوند تم دشي توجه نه وکړي دا ډېر نیک نصحت دي ځکه اکثر ځوانان درس لیکن اخر دا درس وسه ته پاره بالکل زه وخت کې فارغ شوم خو یې اداري تجربه مونږ سره نه وکنه تدریس تم مخه کوله په تدریس کې بیا پیسې نه سپاخه وکړه نو ژوند ډېر ګډ وډو ژوند سخت شو الحمدلله اوس ډېر وخت ښه شوی ده خو هغه رقم په معیاري ډول باندې لکه څوک غواړي چې ښه مطمئن شي کنه او ښه کار وکړي هر بخش کې چې نو سړی باید خپل اول مطمئن شي بیا نور خلکو په ژوند کې هم بدلون راوستلی شي وامر اهلک بالصلات اول نصیحت خو بدای چې لمونځ وکم واصطبر علیها دا خپل یو نصیحت دی کوم دا صبر ته ول کله چې اولین کار وشي وکړي څه کو ول کله نه اولین کار وزما دی چې تعلیم ته مخه کړم سخت ارمان نازي کنه دا اکثر خلک فکر کوي چې هیڅ به معنا خبره ده دا خپل نه به هیڅ څوک دا فکر کوي هغه به پوښ کوم کوم ځواب سني صحت وي یو به دائم چې آرام شو تاسو ډیر زیات وخت دی هیڅ اجر ته ضرورت نشته دی هغه موټر ته چې ګوري هغه خسته کمره چې ګوري یا نور کوم دنیا کې شان ګوري هغه ته روان دی لیکن تاسو شی وکړه په الحال دی هغه ته مدګي ولا کله چې راغله تاسو مدګي ته لري خپل بنیاد دې قوي کړه چکم شي لازم دی کار ته په هر بخش کې کار کوي خدای ته قلفونه خلاصه بهترین قلف لاسون کې شه د څه چې زکه چې سبا ته وکول شي خرڅ کې په هر ځای کې په هر میدان کې او هر سره د نو وخلي دا ډیر مهم دی لیکن هیڅ ضرورت نشته ته منډه شي ورخطا شي یا خفه شي چې د زمان ژوند څنګه دی سار ژوند سپر شروع شوی نه دی سار ژوند په پنځه کلن بعد شروع کیږي ته به هغه ژوند ته وس امدګي ونیسي نور سنه دا زمان صحت دی ولسکلن رحمت الله نوروستا زبا وایم چې پولسکلنې کې سره ډیر فوکس پدیو کې څنګه وکول شي چې د خپل نفس سره هغه د جهاد کلمه به استفاده کما وکي نو دا به ان شاء الله پاینده کې یو پمټ بار انسان وي او مشکلات دون لري ان شاء الله دا ډیر نیک نصیحت دی چې یو سوق وړکتوب کې ولسکلنې کې خوني ځواني کې خپل نفس کنټرول کې نو متوینم چې ټول عمر کنټرول کول شي ان شاء الله او د سایکالوجي هم ته دی کې سوق یو څه دې شو لپاره کنټرول کول شي ټول عمر لپاره هم کنټرول کول شي جزاك الله خیره ولسکلن فقیر ته به زدم چې نشي تو غوونه د استفاده نه کی خپل درسونه ته مخه کی باید خپل هغه ډیر توجه دې درس ته وکي کبر ته ولسکلن چې اولین کار وکم وکي اولین کار به مې دای چې بس مطالعه وکوم او نشي تو غوونه استفاده نه کوم نو خپل درسونه ډیر دقیق کوم مضمون درسو کې مثلا هر برخه چې انتخابي هر برخه غواړي چې مختلف شنوغه برخه کې باید خپل زده کړې موږ 15 کلن یا 14 کلن نه باید شروع کی نو ورته به تعلیم وکړه او خپل زده کړې وکړه او خپل په دین مسائل دینی مسائل باندې فوکس وکړه چې موږ الحمدلله مسلمانان یو څومره چې کوله شیخ خپل د فامیل خپل د مشان او عزت وکړه دا وینا دی الله تعالی او دغه رسول کوم احکامات چې دي هغه چې په ځان تطبیق ټول مشکلات دي لاندې عليږي یعنی ته دا وایې چې دا کوم ژوند کې چې موږ تکثر مشکلات دي د پرچ موږ د الله او رسول اطاعت نه کوو او بس دغه کې د غفلت کې یو ځکه موږ مشکل پیدا کیږي جزاک الله خیر ولسکلن دی ووري ګورو نو دا یو ډیر مهم خبره ده
چې یو شی قیمت من هر څه د پاره ورکو او قیمت عمر دی یعنی هر کار چې من کو دغه یو شی من غوې ته ورکو عمر چې کوم بیرته راتلونکی نه دی دغه عظیم تحفه قیمت ترین شی طلا لا الهسم نشي برابر له سره دا ستاپ لاس کې فکر کوته یو د طلا غر لري څنګه به استفاده کی د دنیا پیسې څنګه به استفاده کی ډیر خکارونه په وکي دا عمر یو تحفه ده الله درکړي دا هر یو حالت کې چې ته فکر وکړې دا هر یو ورځ څنګه تیریږي امام حسن البصري په خپل وینا کې وایي چې اے بني ادم اے سورزي هر ورځ تیریږي ستایو بش خدمتږي ورځ تیردو به یو بش ختم شي او هیڅ من پاتې هم نشي نو دنه مخکې چې مو تاسو هیڅ پاتې نشو راځي یو څه شی وکړو چې هغه باندې موږ په دې دنیا کې په دنیا کې فخر وکړو او ولسکلن رحمت الله زمان نصیحت داده چې تشویش کم ان شاء الله هر څه به ښه شي